ډیر محترم او عزت مند مسلمان ورونو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ورونو، د الله رب العالمین پر رحمتونو کې یو رحمت دا دی چې الله پاک چاته ښه گاوند په نصیب کی. د گاونډي حقوق دا په اسلام کې د اهمترینو موضوعګانو یو موضوع ده. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زما دی قسم په الله باندې چې مؤمن نشي جوړی دی. درې ځل نبی صلی الله علیه وسلم دا قسم کوي چې زما دی قسم په الله مؤمن هغه سړی مؤمن نشي جوړی دی. صحابه کرام ته پوښتنه وکړه چې څوک یا رسول الله صلی الله علیه وسلم؟ نو نبی صلی الله علیه وسلم بیان فرمایو چې من لا یامن جاروه بوائقه، هغه څوک مسلمان او مؤمن نشي جوړی دی چې گاونډي دغه د مشکلاتو نه په امن نه وي. همیشه گاونډي لانجه ګوري، همیشه گاونډي کنزی، همیشه گاونډي ته سپکه سپوري وي. د گاونډي ډیر حقوق ته عزت مندرونو، دغه د مال حفاظت هغه پتا باندې فرض دی، دغه د عرض او د عزت حفاظت هغه پتا باندې فرض دی. بلکې د ګناه کبیرو نه یو دا ده چې یو سړی د خپل گاونډي د ښځې سره زنا وکړي، دا ډیر عظیمه ګناه ده. دا د لعنت سبب دی، د الله د غضب سبب دی. نو د گاونډي حقوق چې دي، دا موږ تاسو باید پیمال نه کړو، د هغې لحاظ وساتو. حتی چې الله رب العالمین په دې باغ سړي باندې په غوسه یي څوک چې د گاونډي حقوق پیمالوي، د هغې حقوق ضایع کوي، د هغه حقوق نه عملي کوي. نبی صلی اللہ علیہ وسلم دومره د گاونډي په باره کې فرمایلی دي چې حتی صحابه کرام وایي چې نبی صلی اللہ علیہ وسلم یو وخت کې هغې د نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث ته چې جبریل علیہ السلام راغې او ما زال یوصینی جبریل بالجار، جبریل علیہ السلام همیشه ما ته د گاونډي په باره کې خاص وصیت کوو حتی ظننت انه سیورثه، و تر دې چې زما دا یقین راغی چې اوس به له میراث هم ثابتوي. دا نبی صلی الله علیه وسلم بیان فرمایلی چې دومره جبریل علیه السلام په دې مسله له زور ورکو چې ما ویل چې اوس به له میراث هم ثابتوي. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله یو کس هغه ترکاری پخی، نو هغه د خپل ګاونډین را یاد کی او دغه خوروا چې دا شوروا دا دی لږ اوبه دې پکې زیاتې کی. خیر دی که چا ته غوښه مخه پکې نه رسیږي، خو هغه گاونډي دې یاد کړي او هغې ترې هغه ترکاري ولیږي. او چې کله چا در ولیږله، نو تیم باید ډېر په سړه سینه په پراخه سینه قبوله کړي. دا به یو سړی نه وایي چې هسې پوخته یې مونږ ته رالیږلي دي، هسې تش اډوکي مونږ ته راولیږلي، یا سپېره خوروا راولیږله. نو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله یو سړی ترکاري پخوي، نو د هغې خوروا دې زیاته کړي. ولیتعاهد جیرانه، خپل گاونډین دې یاد کړي. گاونډي چې دی، نو هغه دوه قسمه دي عزت مندرونو. یو گاونډي هغه دی چې هغه ستا خپلوان وي، نو د هغې تا باندې دوه حقونه دي، یو د خپلوالۍ او بل د گاونډیتوب. او چې کله د خپلوان نه وي، نو د هغې دا یو حق دی، هغه د گاونډیتوب. بیا که چېرته د یو انسان دا وس کېږي چې ټولو گاونډیانو له څه ورکړي، خو ډېره ښه ده. خو که ډېر وس یې نه کېږي او د هغه مالي قدرت کمزوری، نو بیا دې چې څومره د ده ته د چا دروازې نږدې، هغه دې مخکې کې د هغه چا نه چې هغه دروازې لږ جدایي. خپلوان دې مخکې کې په هغه ګاونډي چې هغه د خپل نه وي او د ده نه په نسب کې، په قرابت کې، په رحم کې جدایي. درونو، دغه یو څو لنډې خبرې د ګاونډي په باره کې ما وکړې. الله رب العالمین دې په موږ تاسو د عمل کولو توفیق راکړي. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.